بسم الله الرحمن الرحیم. د سډیر څخه نوی نسل مولوي صاحب یو زوړ شعر دا به درته وایم نصرت صاحب وایي عنوان خو د دې شعر دا څه وایي چنار وایي دا چنار مو هسې خپله ځواني بایلو دا چنار و د بلبل د نغمو شور دا چنار په سرو اورونو لولپسو دا چنار کې خو یو وخت د ښایست زور او دا چنار کې د ټپوس ځالې پیدا شوې سر تر پایه یې ریښې ټولې پناه شوې وایي دا چنار کې د ټپوس ځالې پیدا شوې سر تر پایه یې ریښې ټولې پناه شوې دا چنار په تنه کلک و ډېر مضبوط و دا چنار ته هر بلند چنار نسکور وای دا چنار په تنه کلک و ډېر مضبوط و دا چنار ته هر بلند چنار نسکور او دا چنار و چې یو وخت دومره اوچت و دا چنار و چې یو وخت دومره اوچت و چې تر سیوري لاندې ناست ټول ملت و او دا چنار د ګودر خلکو را تړنګ دا چنار مو د شیرینې مینې کور او دا چنار په دې نړۍ کې یو هیواد و دین د خدای او د رسول پکې آباد او دا چنار د برکت یو سرچینه وه دا چنار خو د خوښۍ د ډیوې نور وایي دا چنار په دې نړۍ کې یو هیواد و دین د خدای او د رسول پکې آباد و دا چنار د برکت یو سرچینه وه او دا چنار خو د خوښۍ د ډیوې نور و او دا چنار سره زمونږ شملې سوځېږي دا چنار سره زمونږ شملې سوځېږي په پټکیو مو د خویندو اور بلیږي دا چنار د پت عزت ستر انتخاب و دا چنار زمونږ عزت باندې راخور او دا چنار به بیا له سره را تازه کړو په دفاع به یې سرونه نظرانه کړو او دا چنار راځي شکیبه وینې غواړي دا چنار ساتل زمونږ د وینو پور د چنار خو دلته چنار مراد افغانستان ده نو افغانستان زموږ د پاره یو دنګ چنار و او اوس دوی هم بس خو امین امین الله پاک ته جزا خیر درکړي نو اورېدو مننه جزاک الله ډېر